پیپایړی کې د روابطو د پیاوړتیا لامل کیږي. له کم لګښت سره ډېرې خبرې یوازې ستاسو لپاره. هو، له MTN څخه MTN ته زر دقیقې د 150 افغانیو په بدل کې د 14 ورځو لپاره. د ګډون لپاره په پیغام پاڼه کې نه ولیکئ او 240 شمیرې ته واستوئ او یا ستوری 240 علامت نمبر ډایل کړئ. MTN په هر ځای کې له تاسو سره.